سروېګانو ښودلې ده چې په دنیا کې میلیونونو او خلکو چې په زلمیتوب او ځوانۍ کې کوم خیالات لیدلي په آینده ژوند کې هماغه خیالات په حقیقت باندې بدل شوي دي. یوازې دا نه بلکې په اوسني عصر کې اکثره میلیاردرانو په خپل ژوند کې یو وخت د مالداره کېدو خیالات لیدلي وو. له دې معلومیږي چې زموږ ټول هغه ارمانونه او هدفونه یوه ورځ په حقیقت باندې بدلیدلی شي چې موږ یې اوس په خیالاتو کې له ځان سره لرو. یعنې زموږ خیالي ژوند په حقیقت باندې بدلیدلی شي. خو پوښتنه دا ده چې خیالات څنګه په حقیقت باندې بدلیږي او آیا یوازې خیالات کولی شي چې انسان خپل مرام ته ورسوي؟ او تر ټولو مهمه پوښتنه بیا دا ده چې خیالات د یو انسان په ژوند کې څومره اهمیت لري. راځئ نن د همدې موضوع ساینسي او سایکالوژیکي اړخ راوسپړو. دا ویډیو د هغو ځوانانو او زلمیو لپاره ډیره زیاته مهمه ده چې د آینده ژوند لپاره ډیر لوی ارمانونه او هدفونه لري. مونږ او تاسو همیشه له روانشناسانو یا سایکالوژیستانو نه اورېدلي دي چې مثبت فکر کول د انسان په ژوند باندې ډیر ښه تاثیرات لري. یعنی باید مثبت فکر وکړو. په اصل کې د مثبت فکر کولو همدا توصیه له یوې مهمې سایکالوژیکي نظریې نه راخیستل شوې ده او هغې نظریې ته لا آف اټراکشن وایي. او لا آف اټراکشن دا معنا لري چې ته په خپل ژوند کې په څه شي باندې ډیر سوچ او تمرکز کې هماغه به درته په حقیقت باندې بدلیږي. یعنی که ښه فکر کې ښه به در سره پیښیږي او که بد فکر کې نو بد به در سره پیښیږي. د لا آف اټراکشن په اړه له تیرو 20 کلونو راهیسې زرګونه کتابونه لیکل شوي دي لکه د سیکریټ چې دې کتاب همدا نظریه تر میلیونونو خلکو پورې ورسوله. یا تینک اینڈ گرو ریچ کتاب چې خلکو ته دا ورزده کوي چې څنګه یو انسان کولی شي د خپل کلک فکر او باور په اساس کامیابۍ ته ورسیږي. همدارنګه په دې نظریې باندې سلګونه نور تحقیقات هم شوي دي. خو په دې ټولو کې یو شریک ټکی دا دی چې ستاسو په ژوند کې به هماغه څه پیښیږي په کوم څه چې تاسو کلک ایمان او باور لرئ او هر وخت مو په خیال کې ګرځي راګرځي. مثلا ځینې خلک وایي چې زما زړه بار دا ګواهي راکوله چې دا کار به کیږي او دا د هغه کار وشو. تاسو به په خپل ژوند کې ډیر داسې خلک لیدلي چې وایي له کوم شي نه یریږم هماغه راسره کیږي. لکه ځینې خلک یریږي چې مریض نشي بله ورځ په رښتیا هم مریض وي. یو څوک همیشه فکر کوي چې زه نه مریضېږم هغه رښتیا هم نه مریضېږي. که یو بل مثال راواخلو چې مثلا په یو کور کې دوه ورونه دي د دواړو مالی حالات یو رقم دی. یو ورور هر وخت د کور کرایه برق بل او نور پیسو ته همیشه تشویش کوي او همیشه وایي چې پیسې ورسره کمې دي. خو بل ورور په مسلسل ډول په دې فکر کوي چې څنګه نورې پیسې هم پیدا کړي په هغو شیانو چې دی لري تل شکر وباسي او هر وخت په خیالاتو کې دا ګرځي راګرځي چې څنګه نورې پیسې هم ورسره پیدا کړم. نو په دې صورت کې د لا آف اټراکشن نظریه وایي چې دویم ورور ډیر چانس لري چې په آینده کې پیسه‌دار شي. خو اولنی ورور د تشویشونو او منفي سوچ له وجې شاید د اوسني حالت نه هم ښکته راوغورځېږي. همدارنګه که فکر وکړو یو کس ډیر ناامیده وي او وظیفې یا کار پسې ګرځي خو همیشه ورسره دا ویری چې د وظیفې ته که اپلای وکړم نو ناکام بشم ځکه زه شاید دومره لیاقت ونه لرم چې دې وظیفې ته مخ ته لاړ شم. نو د لا آف اټراکشن نظریه وایي چې دا شخص به په رښتیا هم د کار پیدا کولو ډیر کم چانس ولري. خو پوښتنه دا ده چې ولې داسې کیږي؟ اصلا په ذهن کې د فکر یا خیال په بڼه د یوې مسلې راتلل او هغه بیا په عمل کې تر تطبیقولو پورې یوه پروسه ده او دې پروسې ته روانشناسانو د پاراډایم نوم ورکړی دی چې د لا آف اټراکشن نظریه هم له همدې پروسې راخیستل شوې ده. که څه هم په دې پروسه باندې پوهېدل په اول سر کې یو څه مشکل ښکاري خو که چیرته تر پایه دا ویډیو تاسو تعقیب کړئ نو حتما به مو سر پرې خلاص شي. په دې پروسه کې ذهن په دوو برخو ویشل کیږي. یو ته یې کانشیس مایند وایي چې موږ ورته شعوري ذهن ویلی شو او بل ته یې سب کانشیس مایند وایي یا غیر شعوري ذهن موږ ورته ویلی شو. موږ چې کوم فکر کوو هغه د همدغې شعوري ذهن په اساس یې کوو. دا فکر مستقیم ځي په غیر شعوري ذهن کې ثبتیږي او له هغې وروسته وجود ته انګیزه ورکوي چې د همدې فکر په اساس حرکت وکړي او د همدې عملیې په اساس د انسان کړه وړه او عادتونه هم جوړیږي.
که لږې نور هم ساده کو نو دغه شعوري ذهن ته تعلیم یافته ذهن هم وایي. موږ چې په اول ځل هر څه احساس کو هغه دلته په شعوري ذهن کې د فکر په بڼه ګرځي. شعوري ذهن دا قدرت هم لري چې که په یو وخت کې ډیر بېلابېل فکرونه ورته راشي له هغې یو انتخابولی شي او نور ردولی شي په عین حال کې. کله چې شعوري ذهن یو فکر انتخاب کړي هغه په یو تصویر باندې بدلیږي او د فکر دا تصویر مستقیم ځي غیر شعوري ذهن ته. اوس دا غیر شعوري ذهن ډیر زیات مهم دی ځکه چې دا ذهن هغه فکرونه چې د تصویر په بڼه ورغلي دي نه پیژني چې کوم حقیقت دی او کوم خیالي تصویر دی او دا هم نشي کولی چې فکر ورشي او رد کړي. دلته چې یو ځل یو فکر ورسید هغه سمدستي هم دلته ثبتیږي. کوم فکرونه چې دلته ثبت شوي د همدې په اساس زموږ احساسات هم جوړیږي. مثلا که زموږ یو څه خوښیږي، یو څوک راته ګران یا کوم خوراک مو ډیر خوښیږي او یا کوم ځای راباندې ښه لګیږي، دا اصلا په غیر شعوري ذهن کې د ورغلو فکرونو په اساس جوړ شوي احساسات دي چې انسان یې محسوسوي. د ماشومانو غیر شعوري ذهن په اول سر کې خالی، خو په کورنۍ او ماحول کې چې څه ګوري کرار هغه په غیر شعوري ذهن کې ثبتیږي او بیا د همدې معلوماتو او فکرونو په اساس چې په احساساتو باندې بدل شوي دي د ژوند په بېلابېل برخو کې مخ ته ځي. لنډه دا چې دلته هغه فکرونه راځي چې تاسو ورسره اول ځل مخ کیږئ، له دې وروسته دا فکرونه ستاسو په غیر شعوري حافظه کې د یو تصویر په بڼه ثبتیږي او همدا فکر د انسان وجود ته انګیزه ورکوي چې د همدې احساساتو په بنیاد عمل وکړي. او په دې کې تر ټولو جالبه خبره دا ده چې همدا فکرونه یو رقم انرژي هم تولیدوي او د انسان ټوله توجه په خپل کنټرول کې اخلي. مثلا تاسو به لیدلی چې ستاسو په ذهن کې که د یو موټر یا کومې بلې وسیلې شوق پیدا شي بیا چې هر طرف زه هماغه وسیله یا شی درته مخې ته درځي. دا ځکه چې زموږ او ستاسو ذهن په دې وخت کې همدې وسیلې ته ډیر متوجه دی او په هر ځای کې چې مخ ته راشي زر مو ورته پام ور واوړي. نو دا ټوله پروسه د انسان د ارمانونو په پوره کېدو او یا نه پوره کېدو کې یو مهم رول ادا کوي. یوازې ارمانونه نه بلکې د یو تجار لپاره د خپل تجارت په کامیابولو کې، د یو محصل لپاره په پوهنتون کې، په یوه اداره کې د یو کارمند مدیر او رئیس د ټولو لپاره دا ډیر زیات مهم رول ادا کولی شي. خو د دې پروسې په جریان کې یو لوی مشکل پیدا کېدی شي چې له وجې ډیر خلک خپلو ارمانونو او هدفونو ته نشي رسېدلی او هغه دا چې که چیرته په شعوري ذهن کې یو فکر موجودي او په غیر شعوري ذهن کې بیا بل فکر موجودي نو دا فکر هیڅکله وجود ته د عمل لپاره انګیزه نشي ورکولی. مثلا په شعوري ذهن کې اکس فکري او په غیر شعوري ذهن کې وای فکر موجودي نو دلته د فکرونو ترمنځ ټکر رامنځته کیږي او ذهن نشي کولی چې وجود ته د عمل لپاره کومه انګیزه ورکړي. راځئ یو عملی مثال راواخلو. که چیرته یو کس په غیر شعوري ذهن کې دا ثبت کړي چې زه به په آینده کې ډاکټر جوړیږم، خو په شعوري ذهن کې هر وخت د انجینرۍ په اړه خیالات او فکرونه ورته راځي، نو په دې حالات کې غیر شعوري ذهن نشي کولی چې وجود ته انګیزه ورکړي چې د ډاکټرۍ ارمان د پوره کېدو په طرف حرکت وکړي او په همدې خاطر ډیر انسانان خپلو ارمانونو ته نه رسیږي ځکه چې ارمان د یو څه کوي خو په خیالاتو کې بل څه ګرځي راګرځي. همدارنګه که چیرته یو کس غواړي په آینده کې انجینر شي، هغه په غیر شعوري ذهن کې دا ثبت کړي چې زه به په آینده کې انجینر جوړیږم او هر سهار چې پاسیږي خپل شعوري ذهن ته د انجینرۍ په اړه یو فکر ور اچوي، له ځان سره بیا دا رایادوي او د انجینرۍ په اړه مطالعه کوي. نو غیر شعوري ذهن په همدې وخت کې وجود ته انګیزه ورکوي چې د انجینرۍ د ارمان د پوره کېدو په طرف حرکت وکړي. له دې وروسته انسان له هماغو خلکو سره مخ کېږي چې انجینري مسلک دی، هماغو کتابونه او معلوماتو سره هم مخ کېږي چې د انجینرۍ په اړه لیکل شوي دي او دا پروسه چې بیا څومره تکراریږي د انسان باور په هماغه ارمان باندې لا پخېږي او کرار خپل ارمان او هدف ته رسیږي. که تاسو په دنیا کې د ډیرو مشهورو خلکو تیر شوی ژوند مطالعه کوئ نو تاسو ته به حتما داسې نښې نښانې ښکاره شي چې هغوی خپل ارمان ته د رسیدو لپاره دا عمل څومره ډیر تکرار کړی دی. زموږ د کرکټ ستوری راشد خان یې ښه مثال دی. د هغه مور غوښتل چې راشد خان ډاکټر شي، خو د راشد خان علاقه له کرکټ سره وه او ارمان یې لاره چې یوه ورځ به په نړیوال کرکټ کې لوبیږي. هغه به هره ورځ له بیټ او بال سره شروع کول او له مکتب وروسته به یې تر ناوخته خپل کرکټ کو. په خوبونو کې به یې کرکټ لیده، خپل ټول سوچ او خیالات یې کرکټ ته وقف کړي وو. نو له دې معلومیږي چې راشد خان په خپل غیر شعوري ذهن کې دا ثبت کړي وه چې یوه ورځ به د دنیا په سطحه یو
سټار جوړیږي. خو په غیر شعوري ذهن کې به هر ورځ د دې لپاره په نوو فکرونو باندې کار هم کوو، زحمت به یې لوږه، تند او هر ډول سختي به یې په ځان باندې زغمل او تېروله، نو بالاخره خپل دې هدف ته ورسېده. نو په همدې خاطر د لا اف اټراکشن د نظریې متخصصینو د دې نظریې د تطبیق لپاره یو چوکاټ جوړ کړی دی چې په هغې کې 3 مهم ټکي دي: آسک، بلیو او ریسیو. دوی وایي ته باید اول غوښتنه وکړې، هغه څه په واضح ټکو او مشخص ډول وغواړه چې ته یې ارمان لرې. مثلا ووایه چې غواړم $1,000,000 وګټم. دا ارمان ځان سره ولیکه او فوکس په دې وکړه چې دا پیسې ماته را رسیږي. دوی وایي په خپل ارمان کې صداقت او په واضح شکل یې بیانول کائناتو ته دا سیګنال ورکوي چې ستا ارمان ستا خواته متوجه شي. په دویم قدم کې په دې باندې ټینګه عقیده ولره چې هغه څه تا غوښتي دي حتما به یې ترلاسه کوې، او په دې کې باید ستا فکرونه، احساسات او اعمال ټول په شریکه دا باور ولري. دوی وایي ځان سره داسې فرض کا چې دا $1,000,000 وختي ستا لاس ته راغلي دي. خیالاتو کې داسې تصورات جوړ کړه چې دا پیسې ستا په جیب کې پرتې دي. دا اوس په دې خیالاتو کې که کوم شک مخې ته درځي یا منفي سوچونه درته درځي، نو هغه لرې کا او په ځای مثبت سوچونه وکړه. همدارنګه په دې وخت کې په هغه څه شکر وباسه چې دا اوس تا سره موجود دی او ته یې لرې. او په دریم قدم کې چې تا ټول هر څه د خپل ارمان ته د رسیدو لپاره ترسره کړي، نو په دې وخت کې چې خپل ارمان ته د رسیدو لپاره هره سمه لاره درته پیدا شي، پې ورشه، اقدام وکړه او عمل پې وکړه. شاید دا لاره هغسې نه وي چې کومې تا په خیالاتو کې لیدلي، خو حتما به یوه لاره درته پرانیستل شوي. نو په همدې خاطر د لا اف اټراکشن متخصصین باور لري چې کائنات ستا غوښتنه اوري. کله چې ستا عقیده په دې ارمان او غوښتنه باندې پخی، نو کائنات ستا د همدې کلکې عقیدې سیګنالونه ستا تر ارمانه پورې رسوي او په همدې اساس ستا ارمان ستا په طرف راکش کیږي چې همدې ته د لا اف اټراکشن نظریه وایي. او دا هغه لاره ده چې په اساس یې په دنیا کې ډیر خلک خپلو ارمانونو ته رسیدلی دي. خو که چیرته دې نظریې ته د اسلام له نظر وکتل شي، نو موږ د خپلو ټولو ارمانونو د پوره کېدو لپاره له خدای جل جلاله نه دعا غواړو، او موږ په دې کلک عقیده هم لرو چې خدای جل جلاله به زموږ دعاګانې قبلوي. همدا وجه ده هغه دعاګانې چې په رښتیني زړه او صداقت سره له خدای جل جلاله نه غوښتل شوي حتما قبلیږي. نو راځو اخیری مسئلې ته، او هغه دا چې که چیرته غواړو په ژوند کې یو څه ترلاسه کړو یا خپل ارمان ته ورسیږو، اول باید په خپلو خیالاتو باندې غور وکړو چې زموږ په خیالاتو کې څه ګرځي. که زموږ ارمان یو شی او خیالات مو بل شی، نو سمدستي باید په دې کار وکړو چې څنګه خپل خیالات له ارمانونو سره یو شان کړو. کله چې خیالات او ارمانونه یو شان شول، ارمان په خپله په غیر شعوري ذهن کې ثبتیږي. له دې سره په مستقیم ډول زموږ غیر شعوري ذهن کې چې کوم ارمان پروت دی، هغه زموږ عادتونه او چلندونه هم په خپل کنټرول کې اخلي. هغو کارونو ته مو ورمخته کوي چې زموږ له ارمان سره تړلي دي، او په همدې شکل د انسان هغه خیالات چې هره ورځ ګوري بالاخره په حقیقت باندې بدل شي. دا وه زموږ د دې اونۍ خپرونه. ستاسو له ملګرتیا مننه. تر بلې خپرونې د الله په امان.